Assalamu alaikum. Mana ko ustaji anadam patishuri ba mafi walam. Ho wichara chan ka matul kili. Na yo kitabui. Ho wichara chan ka matul kili. Ho ista pashan nishtakh kuli. Wa. Wichara chan ka matul kili. Sta pashan nishtakh kuli. او فرحات ټول کې اعلی دي فرحات ټول کې خاغلي ودا یو شعر او مزایب دي او شعرو می زیادت دي زیادت دي وای اكو بکو دروغ وای اړتیا نه اكو بکو دروغ وای اړتیا نه بس د دین نور څه نشته ویړیا نه او دا نو سیر خپل نیک سره په جنگو چې انګور مې نه وسته ان یا نه دا نو سیر خپل نیک سره په جنگو چې انګور مې نه وسته ان یا نه او اسی شپ شپ کول بوسو کې وبدي راته هاو ک جانانه او یا نه او چې رقیب مې په ګوسه کې را ایثار کړو وی په قران را ده وی دی بیا نه وی چې رقیب می په کوسه کې رئیسار کړو وی په قران را ده وی دی بیا نه او زیاتی خور واسه شند په کې وکی زیاتی خور واسه شند په کې وکی چې نشته بیا راتله په دنیا نه او وی برخی جی لوگان کا کچالان دی وی ملاوی کی پش پیتا و اتیا نا وی اے غریبا غریبیا کے خورا غریبا اوز بزڑا خورے خو چولے و لوبیا نا وی حج روجا منز و زکاة وال دی فرد حج روجا منز و زکاة وال دی فرد خوان کوي خو چې پکی وی ریا نه وي خطه خو بد ته بد ویل نشي یه جل بلا ته ډوډۍ خوري گیا نه وي څه ناسه د مینې به ملا روزي څه ناسه د مینې به ملا روزي وي کومه ټیله پون خو چې مې پلا روزي او وی پریمه د چستانه مې خوله کې وی پریمه د چستانه مې خوله کې وی پریمه د چسامې په ګلا روزي او وی بیا به بارانونه کېږي ګورې با بس خو که د دې ملک پټوا روزي او وی سر به د عوامو سلامت چي کو بس خو که د دې ملک سرکار روزي بیا به د اغلاګانې ډاکې څوک کوي بیا به د اغلاګانې ډاکې څوک کوي بس که د تاڼې نه تاڼې دا روزي وایي خورونه مو د چین نه سره زار کړل او کډه کړي د کلي نه خرکا روزي بس وي دا کلي ډاکوانو ته ورپاتې شه روزي ته نه جلبل عبدالصدار روزي مهرباني